الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير زما عزت مندو مسلمانان ورونو كم آيتي كريمتي ما تلاوت كي دا دا سورة بقرة 215 آيام نمبر آيات تي په دې آیت کې الله پاک د الله د رسول محمد صلی الله علیه وسلم په باره کې دا فرمایي چې محمد صلی الله علیه وسلم په هغه کتاب باندې ایمان راوړی، په هغه وحی ایمان راوړی چې د الله له طرفه ورته نازل شوی دی، او د مؤمنانو په باره کې ذکر کوي چې د ټولو مؤمنانو په الله باندې به ایمان وي، او په ملائکو د الله، او په کتابونو د الله، او په رسولانو د الله، او په ټولو رسولانو به ایمان وي. فرق به نه کوي د رسولانو په منځ کې چې یو رسول مني بل نه مني. نو مقصد د آیت دا دی چې پر ټولو مؤمنانو باندې ایمان راوړل لازم دي، پر ټولو رسولانو. ټول رسولان به مني، پر ټولو رسولانو به ایمان وي چې د الله له طرفه راستول شوي دي د پاره د تبلیغ د رسالت. که چیرې یو څوک یو رسول مني او بل نه مني، نو بیا هم دغسې ایمان الله ته نه دی قبول. بلکې که د یو رسول څخه هم انکار څوک وکړي چې ټول رسولان ومني خو د یو رسول څخه انکار وکړي، نو د دغسې شخص ایمان هم الله ته قبول نه دی، بلکې د یو رسول نه انکار دا انکار د ټولو رسولانو دی. نو په دې آیت کې الله فرمایلی دی آمن الرسول، ایمان راوړی دی رسول صلی الله علیه وسلم. او الرسول څخه مراد آخري رسول دی چې محمد صلی الله علیه وسلم دی. بما انزل الیه، په هغه وحی چې ده ته نازل شوی دی، من ربه، د طرفه د رب ده، چې هغه په قرآن کریم کې دی هغه وحی، او د محمد صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې دی. والمؤمنون، او مؤمنانو، کل طول آمن ایمان راوړی دی بالله، په الله باندې، وملائکته، او په ملائکو د الله، وکتبه، او په کتابونو د الله، ورسله، او په رسولانو د الله. لا نفرق بین احد من رسله، او مؤمنان به دا وایي چې موږ فرق نه کوو په منځ کې د هیچا د رسولانو د الله، بلکې ټول رسولان به موږ منو. وقالو سمعنا واطعنا، او مؤمنان وایي چې موږ اورو د الله خبره او د رسول خبره، او منویه، و اطعنا، او منویه، غفرانک ربنا و الیک المصیر، بخښنه غواړو ستا څخه ای رب زموږ، و الیک المصیر، او تا ته د ګرځېدل دي د پاره د حساب و کتاب. نو په دې آیت کې د ایمان د پاره څو شان ذکر سوله چې په دې ټولو شانو باندې ایمان ضروری دی د مؤمن دپاره. نو بیا هغه شخص مؤمن جوړېدلی سي، ایمان الله ته قبلېدلی سي، چې په الله باندې ایمان وي،
په ملائکو هم ایمان وي، په کتابونو د الله هم ایمان وي چې کوم آسماني کتابونه راغلي دي، او په هغو کتابونو کې څلور کتابونه مشهور دي او لوی کتابونه دي چې هغه هم تورات، انجیل او زبور او قرآن. تورات پر موسی علیه السلام باندې نازل سوی و، انجیل پر عیسی علیه السلام باندې نازل سوی و، او زبور پر داود علیه السلام باندې نازل سوی و، او قرآن پر محمد صلی الله علیه وسلم باندې نازل سوی و. او پر رسولانو د الله به ایمان وي چې څونی رسولان وي، یو لکو څلیرویشت زره زیاتو کم انبیا رسولان چې د الله له طرفه راغلي دي، په دې ټولو به زموږ ایمان وي او فرق به نه کوو په منځ کې د هیچا د دې رسولانو څخه، بلکې ټول به منو بلا فرقه. نو زموږ ایمان په ټولو رسولانو به وي، خو عمل مو پر طریقه د محمد صلی الله علیه وسلم به وي، ځکه الله موږ ته دا حکم کړی دی: لکم فی رسول الله اسوه حسنه، ستاسو دپاره د الله په رسول کې شایسته نمونه ده، شایسته طریقه ده. عند الله د رسول په اعمالو کې، د هغه په معاملاتو کې، د هغه په عباداتو کې، د هغه په ټولې زندګۍ کې چې هغه څنګه زندګۍ تره کړې ده، نو د هغه په زندګۍ کې ستاسو دپاره شایسته نمونه ده. یعنی ټول امت ته دا حکم دی چې هغه به د محمد صلی الله علیه وسلم پر طریقه باندې زندګۍ تیروي، او هر مسلمان، هر مؤمن به د الله او د رسول خبره اوري، قبلوي به او تابعداري به کوي. داسې صحیح البخاري کې 50 نمبر حدیث دی، ابي هريره رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی، وای نبی صلی الله علیه وسلم د کور نه راووتئ، د باندې خلک ناز دي، مؤمنان صحابه ناز دي، د هغو سره کښېنستئ، نو یو سړی رالی او پیغمبر علیه السلام ته کښېنستئ. د پیغمبر علیه السلام څخه دا پوښتنه وکړه: مل ایمان، ایمان څه شی دی؟ نو پیغمبر علیه السلام ورته وفرمایله: الایمان ان تؤمن بالله وملائکته وكتبه ورسله وتؤمن بالبعث. ایمان دا دی چې په الله باندې ایمان ولري، او د هغه په ملائکو ایمان ولري، او په آسماني کتابونو ایمان ولري، او په رسولانو ایمان ولري، او په بعض بعد الموت باندې، په دویم ژوند باندې ایمان ولري. نو په دې حدیث کې په هغه مؤمن به شیانو کې د ایمان تعریف به هغه باندې سوی دی، نو یو ایمان پر رسولانو باندې ذکر سوی دی. نو تر څو چې د چا ایمان په ټولو رسولانو نه وي جوړ، نو هغه ایمان بیا الله ته نسي قبلېدلی، بلکې په ټولو رسولانو به موږ ایمان لرو. دا رقم سوره نساء 152 نمبر آیت کې الله فرمایي: والذین آمنوا بالله ورسله، او هغه کسان چې ایمان لري په الله ورسله او پر رسولانو د الله، ولم يفرقوا بين احد منهم، او فرق یې نه یې کړی په منځ کې د یو تن د رسولانو، بلکې ټول رسولانو باندې ایمان وي، اولئک سوف یؤتیهم اجورهم. نو دغسې خلق چې په ټولو رسولانو ایمان لري، ژر دی الله به ورکړي د دوی بدلې. وکان الله غفور الرحیما، او الله بخښونکی مهربان دی. یعنی د رسولانو په منلو سره، د رسولانو په تابعداري سره، الله به ده ته ګناهونه د ور وبخښي، او الله به پر ده باندې خاص رحمتونه راواستوي. دا رقم د ټولو انبیاو آخري نبی چې محمد صلی الله علیه وسلم دی، د هغه رسالت منل، په هغه باندې ایمان لرل چې دی آخري نبی دی او د الله له طرفه راسول سوی دی، دا پر هر مؤمن باندې لازم دی. الله پاک سوره نساء 120 نمبر آیت کې فرمایلی دی: یا ایها الناس قد جاءکم الرسول بالحق من ربکم، ای خلقو
تاسې ته رسول راغلی دی په حق سره، یعنی د پاره د ښکاره کولو د حق د طرفه د رب ستاسې راغلی دی. فآمنو، نو تاسې ایمان راوړئ په دې رسول، خیر لکم، ستاسې ایمان په دې رسول دا به ستاسې د پاره خیر وي، ګټه د ایمان به ستاسې د پاره وي. و ان تکفرو، او که چیرې تاسې کفر کوي، انکار کوي د دې رسول د رسالت څخه، فإن لله ما في السماوات والأرض، بس يقينا د الله د پاره ار هغه څه دي چې اسمانو کې دي او په ځمکه کې دي. وكان الله عليما حكيما، او دی الله پوه حکمتونو والا. یعنی په آخري رسول باندې ایمان دا پر ار مؤمن باندې لازم دی، او د ایمان فایده د ار مؤمن د خپل ځان د پاره ده. که څوک انکار کوي نو الله پاک د هغه د ایمان څخه بې حاجته دی، مستغنی دی، د الله د چا و ایمان ته ضرورت نسته، بلکې د هر چا د ایمان فایده د هغه د پاره ده چې بیا به د عذابونو څخه دی خلاصیږي او جنت ته بځي. او سورې تغابن اتم نمبر آیت کې الله فرمایلی دی، فآمنوا بالله ورسوله، بس تاسې ایمان راوړئ په الله باندې، ورسوله، او د هغه په رسول باندې ایمان راوړئ. نو د رسول څخه مراد دلته محمد صلی الله علیه وسلم دی. والنور الذي انزلنا، او په هغه نورا باندې ایمان راوړئ چې الله موږ نازل کړی دی، چې هغه قرآن دی. والله بما تعملون خبير، الله پوه دی په هغه عملونو چې تاسې کوی، الله خبردار دی د هغه عملونو چې تاسې کوی. دا رقم نو په دې آیت کې الله پاک امر کړی دی په ایمان راوړلو سره د الله پر رسول باندې، او پر الله د الله پر رسول باندې ایمان دام الله پاک د هغه ایمان سره ذکر کړی دی چې پر الله باندې څنګه ایمان دی. الله وایي فآمنوا بالله ورسوله، د خپل ځان سره سره رسول ذکر کړی دی، ایمان راوړئ په الله او په رسول د الله. والنور الذي انزلنا، او په هغه نورا چې الله موږ نازل کړی چې قرآن دی. نو په الله باندې ایمان، د هغه په رسول باندې ایمان، او په قرآن باندې ایمان، دا درې الله پر یو ځای ذکر کړی دی. دا رقم سورې اعراب یو سل اته پنځوسم نمبر آیت کې الله فرمایلی دی، قل یا ایها الناس، اے محمد صلی الله علیه وسلم، ته دې خلقو ته ووایه، انی رسول الله الیکم جمیعا، یقینا زه رسول د الله یم، و تاسې ته و ټولو ته رسول سوی یم. یعنی خاص د عربو د پاره نه دی دا رسول، نه خاص د عجمو د پاره دی، نه خاص د مکې والاو د پاره دی، نه خاص د مدینې والاو د پاره دی، بلکې انی رسول الله الیکم جمیعا. الله و ای محمد صلی الله علیه وسلم، دې خلقو ته ووایه چې زه رسول یم د الله، رسول سوی یم تاسې ټولو ته. الذي له ملک السماوات والارض، هغه ذات دی چې د هغه د پاره بادشاهي د اسمانو او د ځمکې ده. لا اله الا هو، دا مقصد د رسالت دی، یعنی محمد صلی الله علیه وسلم د الله د یووالي د بیانولو د پاره رسول سوی وو. د ده په رسالت کې چې کوم مقاصد دي مخکې موږ بیان کړي وه، نو یو مقصد دا هم چې د الله د توحید د بیان د پاره راغلی دی. لا اله الا هو، نست حقدار د بندګۍ مگر یو الله دی. یحیی و یمیت، هغه الله ژوندي کول کوي او هغه الله مړه کول کوي. فآمنوا بالله ورسوله، نو تاسې ایمان راوړئ په الله باندې، ورسوله، او د هغه په رسول باندې. النبی، چې هغه نبی دی، یعنی خبر ورکوونکی د وحی د الله له طرفه. الامی، چې هغه امی دی، یعنی محمد صلی الله علیه وسلم د نبوت نه مخکې تعلیم نه و کړی، کتابت یې نه و زده، کتاب یې نه سو ویلی، ځکه چې الله پاک د پاره د دپې د شبیهې د خلکو کچیرې محمد صلی الله علیه وسلم د نبوت نه مخکې کتابونه ویلی سولی، لیکل یې کولی سوی، نو بیا به باطل پرستو شک کړی وای چې دا محمد صلی الله علیه وسلم دا کتاب یې د ځانه لیکلی دی، د ځانه یې جوړی او وایی.
نو الله پاک په قرآن کریم کې وفرمایله وما كنت تتلو من کتاب ولا تخطه بيمينك تا خو مخکې نه څه کتاب لوستلی سو او نه دې هم پر اسه لاس لیکل کولی سوله اذا لارتاب المبتلون په دې وخت کې که چیرې تا مخکې څه کتاب لیکلی سوی او یا دې تلاوت کولی سوی نو باطل پرستو خلقو به شک کړی وی بیا چې دا به ده د ځانه لیکلی وي د ځانه بې جوړوي دا رقم امي ام القرآ ته هم نسبت کیږي چې محمد صلی الله علیه وسلم په مکه کې راغلی و چې هغه د ټولې مځکې مرجع ده الذي يؤمن بالله هغه نبی دی چې هغه په الله باندې ایمان لري و کلماته او د الله په کلمو باندې ایمان لري یعنی الله چې څوني وحي ورته کړی دی په هغو ټولو باندې ایمان لري واتبعوه او تاسې تابعداري د دې رسول وکړئ لعلکم تهتدون د دې دپاره چې تاسې پر سمه لاړ سئ نو په دې آیت کې هم د الله له طرفه څخه امر سوی دی په ایمان راوړلو د الله په آخري رسول چې محمد صلی الله علیه وسلم دی او الله پاک آخري رسول د خپل ځان سره یو ځای ذکر کړی په آمنو بالله ورسوله وایي په الله ایمان راوړئ او د الله په رسول باندې ایمان راوړئ او بیا د ایمان نه پس بیا امر په تابعداري کړی واتبعوه او د دغه رسول تابعداري هم وکړي او بیا د تابعداري او د ایمان فایده ذکر کړې ده چې کله په محمد صلی الله علیه وسلم باندې تاسې ایمان راوړي او دغه تابعداري وکړي نو تاسې به پر سمه لاړ سئ وایي لعلکم تهتدون د دې دپاره چې تاسې پر سمه لار روان سئ دا رقم د مخکنو تر محمد صلی الله علیه وسلم مخکې چې څونی انبیاء علیهم السلام راغلي دي د هغو ټولو څخه د محمد صلی الله علیه وسلم په باره کې وعده اخیستلی سوې وه چې که چیرې محمد صلی الله علیه وسلم ستاسې په زندګۍ کې رالی نو تاسې به پر هغه ایمان راوړئ د هغه مدد به کوئ د هغه ملګرتیا به کوئ د دین په دعوت کې د هر رسول څخه دا وعده الله اخیستې وه قرآن کریم کې الله فرمایلی دی سورې علی عمران یو اتیایم نمبر آیت کې وإذ أخذ الله ميثاق النبيين أو كرچ الله واخسلا مضبوطه وعده د نبيانو څخه لما أتيتكم كثير راليتيتا من كتاب كتاب وحكمة أو علم ده هغه كتاب ثم جاءكم رسول أو بیا تاسو رسول رالي مصدق لما معكم چې عاد تصدیق کوون کیدی ده هغه کتابونو چې تاسو سره دی لتؤمنن به نو تاسې به ضرور خامخا ایمان راوړئ په دې رسول سره ولتنصرنه او خامخا به تاسې مدد د دې رسول کوي نو د دې رسول څخه مراد آخري رسول محمد صلی الله علیه وسلم دی قال اقررتم الله ورسول ته اقرار وکړئ د دې وعدې واخذتم على ذلك اسري پر دې باندې مو زما وعده قبول کړه قالوا اقررنا ټولو نبیانو وویل چې موږ اقرار وکئ قال فاشهدوا الله ورته وویله نو تاسې ګواهان سئ پر دې خبره و انا معکم من الشاهدین او زه پر دې باندې ستاسې سره د ګواهي کوونکو یم نو د محمد صلی الله علیه وسلم په باره کې پر ده باندې ایمان راوړل لکه څنګه چې پر ټول امت باندې فرض دي الله پر مخکنو انبیاو هم داسې فرض کړي وه نو پر دې ځای باندې زه د خپل بیان اختتام کوم د بل بیان لپاره بیا د الله څخه توفیق غواړم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.